د ولسمشر د لوړی په مراسمو کې داسې څه وشول چې یو دم ټول خلک ورخطا شول. زموږ ویډیو در سره لایک کړئ او سحر میډیا چینل در سره سبسکرایب کړئ. مننه. نن د دوشنبه ورځ چې د مارچ د میاشتې د 9 نیټې سره برابره ده، اشرف د لوړی مراسم تر سره کړل. ولسمشر اشرف غني وویل چې هیڅکله به پرې نږدم چې افغانستان برخې برخې او جلا شي، او سوله به داسې سوله کوو چې د افغانانو عزت پکې خوندي وي او هیڅ افغان بې عزته نه شي. د یادونې وړ ده چې نن د ولسمشر د لوړې مراسمو ته زلمی خلیلزاد او د څو ملکونو سفیران هم راغلي ول، او د پښتونخوا څخه بیا محسن داوړ او علي وزیر تشریف راوړی و چې ولسمشر د ټولو راغلو میلمنو څخه ځانګړې مننه وکړه. ولسمشر د خپلو خبرو په جریان کې و چې یو دم د ډزو غږونه واورېدل شول او ټول خلک ورخطا شول، چې وروسته معلومه شوه چې یادې ډزې راکټي حملې وې. خو لا تر اوسه معلومه نه ده چې دا راکټي حملې د کابل په کومه سیمه کې شوې دي او چا کړي دي. هېچا یې تر اوسه پورې په ذمواري په غاړه نه ده اخیستې. دا و زموږ د نن ورځې راپور چې تاسو سره مو شریک کړ. د نورو خسته او جالبه راپورونو دپاره زموږ دغه چینل در سره هرومرو سبسکرایب کړئ. مننه ډېره زیاته. الله مو مل شه.